السلام علیکم مرګرو زه غفار خبرې کوم دا ویډیو تاسو سره موږ شیر کوو او د دې بلډینګ والے سره تاسو سره موږ نور ویډیو غانم شیر کړی دي او ان شاء الله کوم چې روانه ویډیو غانې دي هغه هم تاسو سره شیر کوو خو مرګرو کو زموږ چینل هم چرې نه سبسکرایب کړی نو زموږ چینل هم وسره سبسکرایب کړئ نو ان شاء الله چې څونه ویډیو غانې دي هغه تاسو ته په ټیم باندې درشي مرګروز دلته مونږ رالو دننه مونږ ورځو د بلډینګ ته تاسو وینئ چې مونږ سره څومره لیبر کار کوي او د څه کار کوي خو چونکې دی د وخت کې د ناشتې ټایم دی نو هغوی به ناشته هم کوي دې وخت کې مونږ دننه ورځو مونږ د کومې چې سټپونه دي د هغې دپاره کومه نقشه چې مونږ جوړه کړې ده په هغه نقشه باندې به مونږ دننه سټپونو دپاره نښې هم واخلو کم مارک چې دی هغه به هم لګوو نو هغې ترتیب باندې زه کوم ملګري چې دي مونږ سره کار کوي دوی په هغه پلان باندې زه فکر کوم چې دوی په څه ترتیب باندې د سټپونو نښې وي ملګرو مونږ سره چې کوم کسان کار کوي دا ډېر تجربه کار کسان دي ښه کافي تجربه ده او د کافي ټیم د دې چې کوم انسپیرنس دی ښه کافي ټیم د دې انسپیرنس هم دی نو انشاءالله زه دننه ورځم دوی سره اوس چې کومه مونږ نقشه ده په هغه ترتیب باندې فکر کوم چې دوی مخکې کار څنګه مخ په وړاندې بوځي خدای خیستا دی پیدا کرے جنت باغلو خدای خیستا دی پیدا کرے د جنت باغلو خدای خیستا دی پیدا کرے دا غسید دعا کونو سردار خولی دی نانا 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 کوتا ہی وشو بسیار خولی دی نن کوتا ہی وشو بسیار خولی دی دن ورزو میں باشان دی زما یار خولی دی نن کوتا ہی وشو بسیار خولی دی نن کوتا ہی وشو بسیار خولی دی زکبی قسم کبھی چخدے تدی محبوبی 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 تمہارا یہ دا زلف ہر یو تار کھلی دی نانا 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 کوتا ہی وشو بسیار خولی دے نانا کوتا ہی وشو بسیار خولی دے دن ورزو میں باشان دی زما یار خولی دے نانا کوتا ہی وشو بسیار خولی دے نانا کوتا ہی وشو بسیار خولی دے داوی حسن میں خواگ پریدی کا تو کی ماوی زڑ دیرانا یوڑ پالی دو کی ماوی زب دی پا کم کم زیکی گورم تاوی تلم دا تجود
لستونی مشبو کی ماوی تا دا بابا کملر در را سما تاوی زان را را سوا پس رو لمبو کی ماوی پل تا دا شرات میں وار خطا دی خطا دی تاوی در بک مالاس پوری و تو کی تاوی ما بزیاد گانی دا مال و زانا ماوی زایا ما بندی بزولانو کی تاویل پا بسم اللہ بندی ما تیگی ماوی دا تقد خوش دا دا ذکر خلو کی ماوی الما پا شاقانو کی دشمار کا تاوی سیری کگری وان پا لیونو کی ماوی ما تا دا شیطان مقابلشتا تاوی ما طرفتا مخک باسل گو کی ماوی ما تا دا شیطان مقابلشتا تاوی ما طرفتا مخک باسل گو کی ماوی